سلاکار وزیر ننګرهار والی محمد ګلاب منګل په هلو ځلو د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو ریاست په چوکاټ کې د یو ان ډی پی ادارې په تخنیکی مرسته د 6 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د سلام یا د افغان معیشت او کاریابۍ د حمایې په نوم 15 کلنه پروژه نن رسمن پرانستل شوه. د کار او ټولنیزو چارو رئیس عبدالحکیم شیرزاد د پروژې د پرانستې پر مهال وویل د سلام په نوم پروژه په کور دننه او د باندې افغاني کاریګرو ته د کاري فرصتونو برابرولو، د کاریګرو ظرفیت لوړولو او همدارز د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوي برخو کې به کار کوي. هغه زیاته کړه دا پروژه چې 15 کاله به دوام لري د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل په ځانګړو هلو ځلو د یو ان ډی پی ادارې په تخنیکی همکارۍ د فنلند هیواد په 6 میلیون امریکایي ډالرو مالی مرسته پلی کیږي. د ولایت مستوفی عبدالله رقیبی د یاد پروژې په پیل کېدو خوښي وښوده او مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د ښه تطبیق په برخه کې جدي پاملرنه وکړي. هغه همداراز فنلند هیواد له مرستې او یو ان ډی پی ادارې د تخنیکی همکارۍ څخه مننه وکړه چې د هیواد په کچه د سلام پروژه له ننګرهار څخه پیل کړه. د پروژې مسؤل وایي له هیواد بهر عرب هیوادونو کې به افغان کاریګرو ته د کار زمینه برابروي، ځکه په وینا یې افغان حکومت له یادو هیوادو سره د کار په برخه کې هوکړه لیکونه لري. د ده په وینا کاریګران د کټګوریو له مخې نیسي، خو لومړی شرط دا دی چې عمر یې له 14 کالو کم نه وي. د یادې پروژې د پیل کېدو په ارزښت د ښځو چارو او اقتصاد ادارو رئیسانو او یو شمېر نورو هم خبرې وکړې. څو ورځې وړاندې د یادې پروژې په لیکونکو مسؤلینو ننګرهار والی سره د ناستې پر مهال ډاډ ورکړ چې د دې پروژې په پلي کېدو سره به له کډوالۍ راستنو شوو کورنیو ځوانانو ته په مسلکي او نورو برخو کې کاري زمینې برابرې شي.